د کندهار او زابل د مدارس او ترمنځ د طالب اليمان تقريري سيالي ترسرسبه د کندهار د په هني ریاست په اسلامي زګړه اميرت کې د کندهار او زابل د مدارس او د سلويش تنه طالب اليمان ترمنځ د اسلامي نظام د احمد ترمنوان لاندې تقريري سيالي ترسرسبه په ورته محال په سيالي کې د مدارس غډونوال طالب اليمان خوش دي چې د دې د استعداد د شکر کولو لپاره د غځ زمينه سازي سوي د پاکستان د پوهنې وزارت په ټول هیواد کې د ولایتونو د مدارسو او طالبانو ترمنځ د تقريري سالوي لړی پیل کړه چې موخه یې په هیوات کې د علماء کرامو او طالب الايمانو د تعلیمي ظرفیت لړول او د ديډ ورتیاو حدسول او تشویقه کول دي په کندهار کې د په هن ریاست د اسلامي زګړمریستیال مولوی نعمت الله الفت د ملي رادیو تلویزیون سره په خبرو کې ویل یا دي سالیه د په هن وزارت د ریلیجسلسی مکتوب راساس اتر سره کړی چې په خبره ننني سالیه کې د کندهار او زابل ولایتونو د مختلف مدارس څخه څلبیشتن علماء کرامو او طالب الايمانو غډون کړي وو چې غډونوالو طالب الايمانو د اسلامي نظام د اهمیت ریما لاندي تقرير سالي تر سره کړه دغه سالي خونو یو د دې چې کوم استعداد یا په کار زاويه کیږي او بل په داکي چې کوم دي دي یو کې سم پر دې باندې بایسکېږم چې واکه مړه پر سر باندې یو حکیمیت لرو یو مشرتابل لرو یو داسي ریاست لرو وزارت لرو نو د کارته مش بایسکړي او زموږ هرڅه مساریف هم پر ځان کړی دي هم درځه په سيالي کې د مدرسو ګډونوال طالب العلم من خوش دي چې د دې د استعداد د شکار کول لپاره دغه څه زمينه سازي کوي دی غشتنه وکړه چې نور دې هم دا دولسيالي جوړسي تر څو د خپل استعدادونو او ارتیابي ته داسې دولسيالي لاره اشکارا کړي الحمدلله دا بس په دې حضور مستر نعمت باندې دلته لام ژوند ارزو الحمدلله ډېر د خوشالي احساس کوو ا نو دا فیاډری اسلامي او د امن په پزا کې الحمدلله دا سليم او مختور دا سیالي مرنن ډیر خوشاله الحمدلله مر ډیر ویاړو دا سیالي از مر د پرمختګ د پاره فلسيوي دي او مر نور هم اسلامي امارات ښه ډیر مننن کو چې مر ته په دا کونډه کې ګډون راکړ او مشتي وخت راکړه د یدول وړد چې په 30 کیلومری مقام غټونکی ته 3000 افغاني دوهم مقام غټونکی ته 2000 افغاني او دریم مقام غټونکی ته 1500 افغاني ورکول شي